أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Dear student, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dear statistics and Pashto channel چې څنګه تاسو ته پته ده چې په دې کې موږ د statistic lecture په پښتو کې اپلوډ کوو او سپیشلی موږ د هغه سټوډنټس لپاره کوم چې بیسیک statistics زده کول غواړي د هغې لپاره په دې کې لیکچرې موجود دي. زموږ نننی لیکچر یا ټاپک چې کوم دی هغه هم د probability دی، خو د probability کې زموږ سره permutation and combination دي. نو اول راځو permutation او combination ته چې په دې کې موږ سره څه شی دي. Permutation is the method of grouping elements of sample space in such a way that their position is important, denoted by NPR is equal to n factorial divided by n minus r whole factorial. Combination की सही combination is the method of grouping elements of sample space in such a way that their position is not important, denoted by NCR, which is equal to n factorial divided by r factorial into n minus r whole factorial. Permutation او combination دوانو definition موږ وکړل چې دا زموږ سره method of grouping elements دي د sample space. کوم چې زموږ سره sample space دی، په تیر لیکچر کې موږ sample space ښودلی دی چې څه ته وایي چې څومره possible outcome د یو experiment راځي هغې ته موږ sample space وایو. نو دوی وایي چې څومره elements په sample space کې دي د دغې موږ grouping کوو په داسې یو طریقې سره چې د هغې position اهمیت موږ ته لري. نو دغې ته بیا موږ permutation وایو. مثلا دوه کسان دي، زه وایم چې اولنی کس په اولني سیټ کې کېنوه او دویم کس په دویم سیټ کې کېنوه. بیا وایم چې نه، دویم کس په اولني سیټ کې کېنوه او اولنی کس په دویم سیټ کې کېنوه. دلته موږ د پوزیشن امپورټنس ورکړی دی چې یو ځل یو کېنوه بل ځل بل کېنوه. نو دلته زموږ سره د پوزیشن چې کوم د امپورټنس دی، نو په دې صورت کې موږ پرموټیشن یوز کوو. ټیک شو. په سیکنډ کې وایي که چېرته کمبینیشن زموږ سره هغه پروسس دی د ګروپینګ اف ایلیمنټس اف سامپل سپیس، همدغه یو خبره ده، خو په داسې طریقه چې په کوم وخت کې زموږ سره د پوزیشن څه امپورټنس نه وي. مثلا دوه کسان دي، که مخکې کښېني څوک او که څوک وروسته کښېني، بس دوه کسان دي په سیټونو کې کښېنوه. نو دلته زموږ سره امپورټنس نشته دی، د سیټ څه امپورټنس نشته دی. او که چېرته موږ د سیټ امپورټنس ورکړو چې مطلب دا سیټ ښه دی دا بېکاره دی، مطلب په دې سیټ کې دا کښېنوه یو ځل بل ځل پکې بیا دا کښېنوه، نو دلته موږ امپورټنس ورکړو. نو دغه حالت کې بیا موږ پرموټیشن یوز کوو. که امپورټنس نه ورکوو پوزیشن له مونږه، نو بیا مونږه کمبینیشن یوز کوو. او د کمبینیشن فارموله چې کوم ده دا برابر ده د NCR is equal to n factorial divided by r factorial into n minus r factorial. د پرموټیشن او د کمبینیشن په فارموله کې جست دا ډیفرنس دی چې کمبینیشن کې دا r factorial دی ایکسټرا، بس نور پکې هیڅ هم نشته. ټیک شو. که چېرته مونږه 1 by r factorial واخلو او into NPR واخلو، یعنې د پرموټیشن فارموله چې کوم ده دا واخلو، نو بیا زموږ سره دا هم برابر دی. مطلب دا چې موږ د کمبینیشن فارموله کې د فیکټوریل فارموله پوټ کړو، صرف 1 by r فیکټوریل ورسره ملټیپلای کړو، نو سیم خبره ده. ټیک شو. یعنې دا NPR فارموله چې ته کله زده کړې او 1 over r فیکټوریل ورسره ملټیپلای کړې، نو د NCR فارموله شوله. سمپل ډیفرنس دی. ټیک شو. ها. Consider a population of 3 elements. Let's suppose موږ سره 3 elements دي، 3 elements A B C هر څه چې دي انسانان دي که هر څه دي. ټیک شو. دلته اوس مونږ وو چې دا مونږ د پرموټیشن په طریقه باندې هم د دې ګروپینګ کوو او د کمبینیشن په طریقه هم ګروپینګ کوو. نو په فرست نمبر کې مونږ سره چې د دې پوزیشن امپورټنس مونږ واخلو، څنګه چې تاسو ما د سیټونو خبره وکړه چې که چېرته مخکې سیټ ښه وي، نو مخکې سیټ کې به کس یو ځل کښېني، اولنی کس کښېني، او په سیکنډ ټایم په پکې بیا دویم کس کښېني، نو مونږ امپورټنس ورکړو. نو دا شان لیټ سپوز دا موږ سره یو ایلیمنټس دی، دې له مونږ د پوزیشن امپورټنس ورکړو. چې پوزیشن امپورټنس هم ورکړو، نو دلته موږ پرموټیشن یوز کوو. اوس n زموږ سره 3 برابر دی، n ټوټل نمبر اف ایلیمنټس دي هغه زموږ سره 3 دي. r زموږ سره چوزن دي چې کوم شي موږ چوز کړی دی، یعنې دوه کسان ته موږ چوز کوو. ټیک شو. موږ وایو چې یاره دا دوه کسان کښېنوه، خو پوزیشن امپورټنس ولا ورکړه. مطلب که یو سایډ دی او بل سایډ دی، نو دې اهمیت شته دی، بیا دا یو اخوا یا دا بل دی خوا، نو دې څه اهمیت شته. نو موږ به د NPR فارموله یوز کړو. د NPR په فارموله کې چې کله دا موږ پوټ کړو،
نو n فیکټوریل د 3 فیکټوریل برابر دی ډیوایډ بای n ماینس r نو 3 ماینس 2 فیکټوریل بشي دا بشي 3 فیکټوریل ډیوایډ بای 1 فیکټوریل 3 فیکټوریل برابر دی 3 ضرب 2 ضرب 1 فیکټوریل خو تاسو پته چې کم شیز فیکټوریل ته واخلئ نو دغه انسان ضرب دی دغه نه ښکته چې د 1 پورې څومره انسي دا به ټولې والي نو 3 ضرب 2 ضرب 1 نمبر راشي 6 او 6 په 1 ډیوایډ کړه د 1 فیکټوریل موږ سره بیرته د 1 برابر دی نو دا به موږ سره 6 ډیوایډ بای 1 از ایکوال ټو 6 مطلب دا چې 6 پوزیشن یعنی 6 طریقو سره دا موږ کېنولی شو څنګه اول نمبر دا چې A اول کېنو او B پسې وروسته کېنو دویم خبره دا چې A اول کېنو او C پسې وروسته کېنو ټیک شو دریمه خبره دا چې B اول کېنو C پسې وروسته کېنو څلورمه خبره دا چې B اول کېنو او A پسې وروسته کېنو دلته موږ A اول کېنولی او B هم وروسته کېنولی نو دلته موږ B اول کېنو او M پسې وروسته کېنو په 5 نمبر کې C موږ اول کېنو M پسې وروسته کېنو دلته موږ اول A کېنولی او بیا C کېنو دلته موږ C اول کو M وروسته کو دلته موږ B اول کېنولی دی په 3 نمبر کې C وروسته کېنولی دی په 6 نمبر کې موږ C مخکې کېنو او B وروسته کېنو نو 6 پاسبل زموږ سره شته دی پاسبلیټیز د دې د ګروپینګ چې یعنې 6 ګروپس دی نه جوړېدلی شي ټیک شو اوس که چېرته موږ وایو چې د دې پوزیشن امپورټنس نشته لیټ سپوز نو بیا موږ NCR یوز کوو نو NCR زموږ سره برابر دی R is equal to 2 N is equal to 3 هماغه ایلیمنټس دي نو n فیکټوریل ډیوایډ بای r فیکټوریل انټو n ماینس r هول فیکټوریل 3 فیکټوریل ډیوایډ بای 3 ماینس 2 هول فیکټوریل او r فیکټوریل په ځای کې 2 فیکټوریل ایکسټرا راغلی ټیک شو د 3 فیکټوریل په خپل ځای رالو 3 ماینس 2 نه 1 فیکټوریل راځي دا 2 فیکټوریل په خپل ځای راکوشو لاندې ټیک شو اوس 3 کراس 2 کراس 1 ډیوایډ بای 2 کراس 1 به راشي دا 2 به د 2 څخه کټ شي 3 ځای 1 نه به راشي 3 نو دلته به موږ سره 3 پاسبل ګروپینګ چې کوم دی دا کېدلی شي چې موږ د 3 کسانو نه 2 کسان سلیکټ کوو اول نمبر دا چې A او B یا B او A یو خبره دلته موږ پوزیشن لا امپورټنس ورنکړو بس موږ A او B راواستل نو که A او B کېنه او که B او A کېنه مطلب که اول A کېنه او B وروستو کېنه که اول B کېنه او وروستو A کېنه یا A اول رالی او B وروستو رالی یا B اول رالی او A وروستو رالی یو خبره شو ټیک شو مثلا په دویم نمبر کې چې B او C دي نو که C مخکې کې او که B مخکې کې څه مسله نشته خو بس مطلب خبره سیم ده پوزیشن له موږ امپورټنس ورنکړو په 3 نمبر کې موږ A او C واخیستل نو دلته زموږ سره 3 پاسبلیټیز راغلل نو په کمبینیشن او پرموټیشن کې دغه جسټ ډیفرنس دی چې په پرموټیشن کې د پوزیشن امپورټنس شته دی په کمبینیشن کې د پوزیشن امپورټنس نشته دی ها اوس موږ راځو د پروبابیلیټي ډیفینیشن ته د پروبابیلیټي ډیفینیشن خو موږ په تیر لیکچر کې کړی هم دی چې یاره پروبابیلیټي وایي څه ته خو دلته موږ اصل ډیفینیشن ته راځو کوم چې بالکل داسې ډیفینیشن دی چې په هغې کې څه کامیابي شی نشته دی او یو ځل موږ عام اوس یوز کوو موږ خو پرون ویلي وو چې پروبابیلیټي موږ ته چانس اف اکرنس ته وایو چې مطلب کوم چانس اف اکرنس دی دغه ته موږ پروبابیلیټي وایو خو اوس راځو چې کمپلیټلی پروبابیلیټي څه شی دی څنګه تاسو ما ویلي چې ابراهیم ډمور او داسې نور ساینټسټ چې کوم پاس کړل دوی پکې بیا پروبابیلیټي کې چې کوم دی امپروومنټ وکړو چې مطلب پروبابیلیټي څه ته وایي نو دا بیا زموږ سره افټر امپروومنټ چې کوم ډیفینیشن دی هغه راغلی دی موږ وایو چې لیټ اس بی ا سامپل سپیس فرض که اس زموږ سره یو سامپل سپیس دی صحیح شو آل پاسبل آوټکم چې کوم دي وذ سامپل پوینټس هغې کې زموږ سره سامپل پوینټس دي کم دي د A1 نه والا د A نه پورې چې هر څه دي هغه پکې راغلي دي ویر probability of AI means I مطلب دی I raise from 1 up to n د I نه 1 نه والا n پورې چې هر څومره سي دي هغه پکې راغلي صحیح شو نو فرض که د AI probability چې کوم دا is the probability let's suppose وایي چې دا شی چې کوم موږ ولیکو فرض که دا یو probability شوه of AI دا د AI probability شوه that must satisfy the following او دا به د لاندنۍ خبرې چې کوم دي دا خامخا satisfy کوي که دا لاندنۍ خبره satisfy کوي خو دا probability ده که دا خبره نه satisfy کوي نو دا probability نه ده د ډیفینیشن ته ځل به وګورئ وایي چې let S be a sample space with a sample points A1 to AN where P of AI is the probability of AI that must satisfy the following وایي چې S زموږ سره یو sample space دی او په هغه sample space کې زموږ سره د A1 نه والا د A نه پورې NC دي هر څه چې دي او دغه P of AI چې کوم دا زموږ سره probability of AI ده او دا به زموږ سره دا درې خبرې satisfy کوي نمبر 1 for any event AI چې هر یو ایونټ دی د AI مطلب د A1 نه والا د A نه پورې چې هر یو شیز دی د هغې دپاره به زموږ سره probability څه دا به د 0 نه والا د 1 پورې برابر وي یعنې 0 is less than or equal to probability of AI is less than or equal to 1 مطلب د A1 نه والا A1 A2 A3 A نه پورې چې څومره انسي دی probability چې کوم رینج دی دا د 0 نه والا د 1 پورې دی مطلب د 0 نه لیس هم نه شي کېدی د 0 نه د 1 نه ګریټر هم نه شي کېدلی که چېرته زموږ سره
دا الیمنټس راتلو والی ټیک شو 0 نه لیس باندې هغه تاسو ما پرون ویلو چې کله زموږ سره 0 اله کېدای شي probability چې هغه مکمل موږ سره انکلوډ نه هغه موږ امپاسبل ایونټس وایو لکه مثلا تاسو ما ویلو چې زه کاین تاسو کوم فرض کا هډ او ټیل راځي او هډ او ټیل کې زما چې چی به پکې راوړي نو چې خو به دې کې نشته هډ او ټیل دي نو هډ او ټیل به راځي نو زموږ سره چې کوم نه هغه probability 0 ده هغه موږ امپاسبل ایونټ هم وایو نو دغه صورت کې نه وایي دی هغه صورت کوي چې مطلب د 1 نه ولا نه پر دا زموږ سره ټول سامپل پوینټس دي د سامپل پوینټ چې کوم probability دا به د 0 نه 1 پورې په دې میډل کې خامخا ټیک شو ها بل زموږ سره 2 نمبر کوي چې probability of s is equal to 1 نو s زموږ سره چې دا سامپل سپیس دی ټوټل دا ټوټل سامپل سپیس چې کوم دی د a1 ولا n په د ټوټل probability چې تر ټول کې دا به 1 برابرۍ خامخا به د 1 برابرۍ د 1 نه لسم شي کېدی او ګریټر هم نشي کېدلی دویمه خبره په دې ځای کې بله وکړئ چې probability of پای سیټ مطلب خالی سیټ دا به د 0 برابرۍ خالی سیټ مطلب دا لکه څنګه تاسو ما ویل چې کاین ته ټاسک کې او ته چې چی به پکې راوړي نو دا چې زموږ سره یو خالی سیټ شو نو دا زموږ سره 0 ده د probability په دې حالت کې ټیک شو تھرڈ نمبر کې وایو rules کې چې if a1 and a2 are two mutually exclusive events چرته a1 او a2 mutually exclusive events وي then نو بیا زموږ سره چې probability of a1 union probability of a2 is equal to دا برابر د probability of a1 plus probability of a2 چرته دا mutually exclusive events وي نو probability of a1 union a2 زموږ سره برابر د probability of a1 plus probability of a2 او mutually exclusive events تاسو ما ویلو چې هغه ایونټس دي چې په هغې کې زموږ سره کامن پوینټس نه وي د a1 او a2 زموږ سره فرض کړه دوه میوچولی ایکسکلوسیو ایونټ شو نو د دې دواړو په منځ کې کامن پوینټ نشته چې کامن پوینټ نشته نو یو خبره ده چې د دواړو یونین پرابیلیټي کې ته وایي او که ځان یې وایي او پلس کې نو یو شانې به راځي ټیک شو therefore probability of an event a is given by نو دې وجې نه اوس وایي چې probability of یو ایونټ چې کوم دا موږ څنګه ورکوو دا موږ ورکوو probability of a is equal to number of sample points in a په a کې زموږ سره یو ایونټ دی نو په دې a کې چې څومره سامپل پوینټس دي د دې نمبر به راوالي ډیوایډ بای نمبر اف سامپل پوینټس ان s او په s کې چې s زموږ سره سامپل سپیس دی ټوټل دی نو په ټوټل به ډیوایډ کړي او دا موږ یوزولي ظاهرو په m بای n باندې m اوور n باندې ټیک شو په دې باندې پریکټیکل ایگزامپل چې وشي نو بیا به تاسو نور هم ورسئ انشاءالله او دې مثال داسې دی لکه چکه کاڼی موږ ترو کوو فرض کا لډو کاڼی چې کوم ډای ورته ویل چې په انګلیش کې نو ډای موږ ترو کړله چې ډای موږ ترو کړله نو په دې کې د 1 نه والا 6 پورې ان سی دی 1 دی 2 دی 3 دی 4 دی 5 دی 6 دی نو نمبر اف سامپل پوینټ زه وایم چې د 2 probability څه ده نو 2 زما سره یو ایونټ شو نو 2 زموږ سره نمبر اف سامپل پوینټ نو په 2 کې سره زموږ سره یو نمبر شو مطلب دا 2 خو یو ځل دی که نه دی مطلب دا نه دی چې دا 2 دی دا 2 دی دی مطلب دا چې دا یو ایونټ دی ایټ ا ټایم دا زموږ سره یو ایونټ دی چې یو ایونټ دی دا یو ځل اکر کېدی شي ایټ ا ټایم دا یو ځل راتلی شي دا 1 بای 6 شو ټوټل 6 دی که نه نو 1 by 6 divided by 6 نو 1 over 6 د probability شو که زه داسې وایم چې نمبر اف اډ نمبر نو نمبر اف اډ نمبر زما سره ټوټل یو ایونټ شو نو بیا په کې 1 هم دی یو فیس چې کوم دی د 1 دی یو فیس د 3 دی یو فیس د 5 دی نو 3 نمبر شو سامپل نمبر چې کوم دی سامپل سپیس کې سره آوټکم چې کوم دی 3 شو 3 by 6 شو دلته ټوټل 6 دی نو د دې probability بیا زموږ سره 3 by 6 یا فرض کړه ایون نمبر زه رالم نو بیا زموږ سره 3 by 6 راځي ها اوس راځو اگزامپل ته ا کلب consists of 4 members یو کلب دی په هغې کې 4 members دي how many sample points are in the sample space when 3 officers president secretary and treasurers are to be chosen و چې 4 member دي په یو کلب کې او د دې نه زه 3 افسران رالم چې په هغې کې به یو پریزیډنټ وي یو به سیکرټري وي بل به ټریزرر وي نو وایي چې how many sample points چې کوم دي دا پاسبل دي څومره سامپل پوینټس کېدلی شي نو که دلته ته وګورې پریزیډنټ سیکرټري او ټریزرر نو 4 کسان دي نو دې نه هر یو کې زموږ سره پاسبلیټي شته چې دا یو پریزیډنټ شي بل سیکرټري شي او بل ټریزرر شي صحیح ده نو زموږ سره پوزیشن امپورټنس راکو دی ځای کې که سوچ وکړي چې پوزیشن امپورټنس راکو نو موږ به څه شی یوز کوو موږ به پرموټیشن یوز کوو پرموټیشن کې n د 4 برابر شو او r د 3 برابر شو 4 زموږ سره ټوټل ممبر دي او r زموږ سره چوزن ممبر دي since here position is important so we use permutation نو موږ permutation یوز کوو n پی r زموږ سره برابر شي n د 4 برابر د 4 فیکټوریل شي او n minus r زموږ سره 4 minus 3 هول فیکټوریل شي ټیک شو
average 4 cross 3 cross 2 cross 1 divided by 1 which is equal to 24. نو مطلب دا چې زموږ سره 24 سامپل پوینټ چې کوم دی دا جوړېدلی شي په دې حالت کې د څلورو کسانو نه. دی ولې چې اولنی که زموږ سره پریزیډنټ شي، دویم سیکرټري شي، دریم ټریزرر شي. اولنی زموږ سره پریزیډنټ شي، دویم ټریزرر شي، دریم سیکرټري شي. اولنی پریزیډنټ شي، دویم سیکرټري شي او دریم پاتې شي څلورم ټریزرر شي. نو په دې صورت کې داسې به ځي صحیح شو. بیا به اولنی به موږ سیکرټري ته واړو، دویم به ټریزرر ته واړو، دریم به پریزیډنټ ته واړو، بیا به اولنی ټریزرر داسې که نه. نو 24 طریقې زموږ سره راتلی شي په دې صورت کې. زموږ سره پرموټیشن د زموږ سره چې کوم دی پوزیشن د دې امپورټنس راکړی شوی دی په دې وجه. اگزامپل نمبر 2 ته راشئ. A 3-person committee is to be formed from a list of 4 persons. یو درې کسانو کمیټي زه جوړوم د څلورو کسانو نه. How many sample points are associated with the experiment؟ نو دی وایي چې د دې ایکسپریمنټ سره څومره سامپل پوینټ چې کوم دی دا اسوسییټډ دي، مطلب څومره سامپل پوینټس راتللی شي. نو دیو پکې دا نه دي شو کړي موږ ته چې سیکرټري کم یو اخلم، پریزیډنټ هلم، څه شی هلم، خو بس دی چې درې کسانو کمیټي جوړوم، څلورو کسانو درې کسان رالم، څومره طریقې ما سره پاسیبل دي. دلته پکې د پوزیشن امپورټنس را نه لو. ټیک شو. نو n پکې 4 دی، r پکې 3 دی. since here position is not important so we use combination. موږ به combination use کوو. combination برابر دی د n factorial divided by r factorial into n minus r whole factorial which is equal to 4 factorial divided by 3 factorial into 4 minus 3 whole factorial which is equal to 4 factorial 3 cross 4 cross 3 cross 2 cross 1 او لاندې به زموږ سره راشي 4 minus 3 نه 1 factorial راځي هغه بیرته د 1 برابر شو او 3 factorial نه راځي 3 cross 2 cross 1. ټیک شو. دلته زموږ سره دا 3 cross به 3 څخه کټ شي، 2 به 2 څخه کټ شي، 1 1 څخه کټ شي، 1 خو څه مسله نه کوي. نو 4 به پاتې شي. نو 4 c 3 is equal to 4 by 1 which is equal to 4. نو زموږ سره به 4 طریقې کېدلی شي چې مطلب په 4 طریقو موږ د دې نه کمیټي چوز کوو. ټیک شو. نو دا و زموږ سره د کمبینیشن میتھډ. ها اوس راځو رولز اف پروبابلیټي ته. بلکې رولز اف پروبابلیټي چې کوم دی دا کمپلیټ لیکچر د ځان لا نو دا په نیکسټ لیکچر کې وګورئ. دا په حقیقت در سره شیر کوم. صحیح ده. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.